Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, assalamu alaikum. Nan zanga topic de diversity among plants, chapter number 8. Nan munga start of chapter number 8 pani diversity among plants. Padig ba today ni munga the plant pawala sara khabari ko. Plant zang sara pa kam categories ki divide shaya de classification is the vascular plant kam di non-vascular plants zang sara kam di rophytes kam kisam plants di pteridophytes kam kisam plants di angiosperm kam di gymnosperm kam di flowering plants kam sang di life cycle of flowering plant da today ni zang sara padig chapter ki topic di. Amuman zyad tar student ta da grand puri zaga che da totally the plants are related kam sab topic agad animals are related in agas kasan fun work che study ki but the plants are related de aga the insan are related in zyad tar khalq ta padi ki grand aw balla che padi ki this namuna istemal chhi cha aga yaad ho lekum grand kita to koshish pakao inshallah che ta suda che par kha khatri ka ban izda ke start no ung wa diversity diversity is the variety diversity is variety ki variety is theek ta then like variety is tak istemal shayad in ung ba dva concept of pan player ko see variety is pa same species kum ki dish aw mukhtalif kum ki dish ta ka misal ke taur par zay ma chi wheat ganam scientific name triticum astium see na ganam ta triticum astium zay ki us pa ganam ki सिर्फ और सिर्फ सरहद की 13 स्पीशीज दी 13 वैरायटीज दी स्पीशी यो दा गोरे हां ट्रेटिकम एस्टियम स्पीशी यो दा वैरायटी भी सुन दी 13 नियत साथे ची प यो स्पीशीज की مختلف वैरायटीज की दिश लक मिसाल के तौर पर उरिज दी उरिज असेट है वो दो उरिज नो खा जी पाकी पी की किससे उन वैरायटीज दी वो किस उरिज इस्तेमाल की दा पकी बेगम है दिया दा पकी सेला उरिज दिया मतलब शांति से वन वैरायटीज जन सारा पा की बिकी की इस्तेमाल इधर शन ओवरऑल पाकिस्तान की वजन सरडेर शी रदी वैरायटीज दी नो वैरायटीज ऑफ स्पीशी की पर ओके स्पीशीज जन सारा स्पेसिफिक की पाई की वजन सारा लाइक स्पीशीज नॉर्मली साइंटिफिक नेम होंगे वायु नो जीनस ऑफ स्पेसिफिक या जेनेरिक नेम और स्पेसिफिक नेम होंगे रायो जेको और यो टोटली स्पीशी नो ओराजा सटावा दा जन सर सुशु your scientific name so shuda zam sar do urush da par istemal hai khub pade ki dam na mazid variety zam sar maujood hai no diversity is mean varieties see na among plants among them ek gor da yaad sathi yo de between bale among between che kande avazan sar do kasan means ki jo comparison tin but between ta ki istemal hai khub de re zul pa mans ki comparison ke liye bas istemal hai among us plant zam sar de re jaat siwa di sar totally plants ho di याद साथ है आइडेंटिफाइड चिकम जंग सर दी अगर 0.5 मिलियन दी मतलब 50 लेख ठीक था आइडेंटिफाइड चिकम उनका शुमार है उनका भी लगा ना ऑर्गेनिज्म्स ऑर्गेनिज्म से तेरे की हाँ चिकम सर सारा ठीक था प्लांट्स तो नहीं मर जाते बाहर से या चोर जंग सर माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये नहीं लगा प्लांट्स इन मर जाते जंग सर ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिज्म उनका भी लो जिता जंग सारा टोटली आइडेंटिफाइड 2 million पापा देखी 1.5 million दासरी एनिमल्स आउ 0.5 million प्लांट्स दादा सर से स्पीशीज फा तो सुना बस याद साथ है ची मान ले कि 2 million निकले याद साथ है द 10 million स्पीशीज से हुआ दिखा the organism the 10 million khuda zan sar sadi non identified totally species sar der zat se wadi taka da we likhi ki chip africa ki chikam jungle le amazon ko duniya da tun nagar jungle aghe ki taqriban chi 40% species aga identified shi wadi nor zan sar ne identified shi ta aw taqriban chi da duniya 20% oxygen aga zan sar da amazon na प्रोड्यूस की इन एजोन सी ना गट जंगल इन सर और द दुनिया द टूल न गट तालाब या द दरिया अगर हम जन सर पा इन एजोन की और पाकिस्तान फाइव सेवन एट यो पा अतु इन एजोन गट के लग मतलब अतु बाकी पाकिस्तान नंबर दगर अखबार सी ना 55 तकरीबन 55 लेख मुरब्बा किलोमीटर का सी ना सात छियानवे जीरो छियानवे जगह जंगल पाकिस्तान
نو بیا ولا زره ورکو چې 50 پر پرسون راځي نو 7 7 49 او 7 8 ځن یو په 8 باندې یو په 8 دومره غټ ځنګل دی ځن سره ٹھیک تا او ویل کې چې زیات تر سپیشیز د هغه ائیډنټیفای شي هم دي دومره غټ ځنګل دی ځن سره نو ارګانیزم ډیر زیات سی وادي خو په دې کې ائیډنټیفای 2 ملیون دی فور 2 ملیون ځنګ سره پلانټ شي کم دی 0.5 ملیون دی مطلب 0.5 ملیون 50 لیک شو 5 لیک 5 لیک 10 لیک اوسم 5 لیک ٹھیک تا 5 لیک ځنګ سره شو هغه ځنګ سره پلانټ شو نو وس دا فلان ځنګ سره ډیر زیات سی وادي 5 لیک دی او د دې یو بل نه کریکټرز مختلف دي نو دې د بار وسه ضرورت دي د کلاسیفیکیشن دی ٹھیک تا او کلاسیفیکیشن بیا ځنګ سره په مختلفو طریقو باندې کیږي سیر نو لګي ما ډیسکس کړل اول مالیکل لی چې دیر ار ملینز اف ائیډنټیفایډ پلانټ سپیشیز 0.5 ملین وچ ار ډیفرنس فرام ایچ ادر ثرو ډیفرنت کریکټرز مختلف پلانټس دي ډیر زیات دي او ټول پلانټ یو بل نه مختلف دي سیدا نو دو زنګ دو یو بل په سبب بیس باندې مختلف دي د هیبیټیټ په بیس باندې د هیبیټ په بیس باندې ٹھیک تا ا دې نه علاوه لایف سپین په بیس باندې نیوټریشن باندې د کوم څه کې تور پر ځ خبر کوم ز ډایورسټیز ویرایټیز چې کوم چې کم پلانټس د دې کم کم ویرایټیز د کم زیګ په کم قسم پلانټس نو اورې ما خبر کړی هیبیټیټ هیبیټیټ څه مطلب ساکن په کم زیګ چې اوسي نو زنګ سره مختلف پلانټس کې دي شي او دغه مختلف هیبیټیټس کې دي شي لکه مثال کې تور پر اکویټیک اکویټیک پلانټس هغه پلانټس هغه په اوبو کې اوسي ا دې نه علاوه ټیرېسټریل سیدا هغه پلانټس چې هغه زنګ سره په خوش علاقو کې اوسي دغه شان دي چې پلانټس په زنګ سره موجود دي چې هغه ته ویل کېږي های ګرو فایټس های ګرو فایټس ار دوز پلانټس ویچ لیو near the moist places see na chikam ze ki nami pa ha ze ki bazan sar da buti pati ki no bazan sara la kama aquatic plants we aquatic plants no sar kam plants di chali da ba hagrophytes yo zan sara hagrophytes ya sate hagro chi moist namdar zir zir si di la kama sar ki tor par de example aur kum moses moses ke jani moses تاسو چینا چې کوم سپرینګ دا غوې د دیوال سره خو دا چې کوم هغه شنو وند کی فشن وند کی فشن یاد ساتي چې دیوال څخه څه بالکل فلیکو نو هغه بیا غوري الجی دا ٹھیک تا خو دې چې کړه ډبل کوري مو مطلب دومره ډبل دا ځان سره موسس دي لکه خاص کر هغه لکه مثال د اوپر افشار را برازي سي دا په دا غوې سره خو ته د دې چې لکه نور پیډر ځات نه لګوچیږي نه نو په هغه ځای هغه غر چې کم دی یو غړ غوندې پټونی د غپړ ځنګ سره چې کم دی دا موسس دی نو موسس ځنګ سره هایګروفیټیک پلانټس دی موسس لیور ور هارن ور دا مختلف پلانټس دی په دا ځنګ سره دی هایګروفایټس دی ا دې نه علاوه میزوفایټس کم پلانټس دی چې ځنګ سره په ټروپیکل او سب ټروپیکل ریجن کې اوسېږي مطلب میدانی علاقو کې اوسېږي ٹھیک تا دا غزنګ د علاقې اوس کوم یو ریجن دی سب ټروپیکل ریجن دی اوس کو جره کې پېښور یا مردان چو هغه ټروپیکل ریجن دی بیا ځنګ سره فولر ریجن یا الفاین ریجن هغه بیا ځنګ سره مخکې دا تیر از نو میزوفایرز هغه پلانټس 0 فایرز کوم پلانټس دی چې ډیزرټ سینس یې سي سي نه بل هیبټ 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 کم کم راتلی شي نمبر 1 دا پلانټس زنګ سره مختلف دي ان د بیسز اف یا به دا زنګ سره هارد سي یا به زنګ سره شارپ سي یا به زنګ سره ٹریز ته نو ڈائیورسٹیز مطلب ویرایټیز به یو بل مختلف ان د بیسز اف هارد هارد زو دغه څنګه پیژنې په دې زنګ سره پرایمری گروت کې سیکنډری گروت پکې نه کیږي فرنکایمیټک سیلز په زنګ سره موجود دي کولنکایم اسکرنکایمیټک سیلز په کې نه موجود نو زیات تر چې کومې دا غیاغان ایشوري دا ځان سره په هر څه کړو په شر کې دا ځان سره پرایمري او سیکنډري دوانو ګروت کې هم بډې چې کوم دې دنګي کې هو سره لنی هم خود دې ګروت په دې وزن سره تقریبا چې 1 فټه پورې دا 1 فټه مې سیوا دا نه لري په دې ځان سره سیوا کې دا ځان سره ټریس کوي ٹھیک تا نو هر شر او ټریس شر کې زیات تر ځان سره دا روز
ګورنه مونږ شو روزا انډیکا سي نا دا که سيزونه د بزنس راځي او کریس خو بیا اوورال انجوس پم جن نو سپم لای کپسډا او سپن اپسډا دا ټول د بزنس راځي ٹھیک ده نو دا diversity is will so on the basis of habit lifespan the jwan pa base pani sang badi wait ke then sir mukhtalif plants thi ye hote hue likhe ke annual annual plants annual plants ha ke plants se likhe ke jata pakal ki ye upar mein se matlab dai ji pakal ki wa ye upar de den sara bar ke tik shu the annual plants well biennial by annual plants by annual plants ate vidhi ki chip dvo kalu ki payo kal ke badi lu sho bal kal bani badi bol bal bal ke chu bal jang sara de perennial perennial plants ha plants che avazam sara de rzat wa khakhli laka taqriban ji په دنیا کې هغه کم پلانټ دي چې هغه لایف سپین نه ټول نسی وای نه کجور اخا د کجورې بوټې څه دي دا غي د ټول نسی وای لایف سپین ژوند ولی هغه پینځو کال پس یو سټیپ پوښتې دي صحیح ده او دا تقریبا چې ډېر موده پس چرته کې کجورې نسی 20 سال بعد تقریبا چې او د دې عمر هم ډېر زیات سی وای اباو 500 سپیر ٹھیک ده پنځه سو پنځه سو کال چې کوم دی دا غي عمر دی د دې نه هم سیوا دی ٹھیک ده نو د ټول نه سیوا عمر څنګه سره دا ډېټس کجوري څنګه سره عمر نو دا څنګه سره په پرینیل کې راځي چې هغه یو ډېر وخت لري په دا غي نه پس پس سره بار کې لکه مثال کې توور پر ډېر شی پلانټس زین پلانټس هغه پنځه کال پس بار کې لکه مثال کې توور پر شلتالو اخله شلتالو تقریبا 3-4 سال بعد راځي الوچه خو باندې واغله ٹھیک ده نو دا ټول څنګه سره په کوم یو کې بیا راځي فیرینیلز کې راځي چې هغه ډېر مده پس دا ان د بیسز اف لایف سپین د ژوند په بیس باندې ان د بیسز اف نیوټریشن غذا په بیس باندې څنګه دی ورته ها بالکل یو ځنګ سردا سي دي چې هغه خپل خوراک په خپل تیارول شي بل ځنګ سردا سي دي چې هغه د بل نه خوراک اخلي نیوټریشن په بیس پدې کې ځینې څنګه سرشتہ چې هغه هټیروټراپ دي صحیح ده هغه بعد ډیت انډیکیټ نه یاد زیات موږ مختلف پلانټس وایو چې هغه لا هغه انسیکټس راشي هغه ځین سره ویو خوري صحیح ده هغه بیا ځین سره ډایجسټ کوي نو دا څنګه ځین سره کې دي خو موستلی د پلانټس دا کریکټر دي چې دوی وسی خپل خوراک په خپل ډول دي د نیوټریشن په بیس باندې خبر ده چې یې ودا د بل خوراک اخلي د نیوټریشن په بیس باندې موږ دا څنګه ویلی شو چې یو اټوټراپ دي صحیح ده چغه خوراک پخپله تیارې یو هټه روټاپ دی دا که اپیپټیک پلانټس څنګه کم پلانټس ولې اپیپټیک پلانټس نو پلانټس بس لکه یو پلانټ دی هغه د بل پلانټس په پاس راو خپل نه غي پلانټس هغه اپیپټیک پلانټس ولې او اپیپټیک پلانټس څه جن دی د بل چې کم ډټ دی دا هغه خپل نیو پلانټ دی نو دا یو قسم له سوجو هټه روټاپ د بل نه خوراک اخلي ٹھیک ده نو دا سي ډېر شي مثال د نيزن سره د ان بیس از نیوټریشن نو دا خو ډایورسټي شو ویرایټي شو چې څنګه سره په مختلف بیسز باندې ډیوایډ شي بیا ما لیکل نی ډیفیکلټ ټو سټډي سچ ا ډایورس ارګانیزم اوس دا ارګانیزم ډېر زیات سیوا دي اوس مثال کې تور پر تاسو ته اگزامپل درکم دسم سالنم ټیوبروسم سالنم ټیوبروسم الو ٹھیک ده اوس سالنم ټیوبروسم دي او بل سرتا زم مثال واغلم د چا کپسیکم انم د مرچکی ٹھیک شو د دې ډول دی بل مختلف وایښ تا کنه ډیر زیات مختلف وایې ٹھیک ده یو سالونی سی په میده ٹھیک ده یو بل زم سره مالوی سی په مختلف په میده یو بل نه فیملی مختلف دي نو دا ولی دی یو بل مختلف کړی دي دا ولی ټول ارګانیزم په یو ځای نه خودل ځکه چې دا ټول ارګانیزم کله په یو ځای باندې پراته ونه دي سټڈی کول ډیر زیات ګران لکه زو مثال کې تور پر د یو فیملی زو سټډی کوم یو خاندان سټډی کوم او ماته په دې پلانټس په دې خاندان کې دا پلانټس راته دي ماته پته نشي دې ټول فیملی یو کریکټر ټول خصوصیات یو که چې تاسو کله فیملی سټډی کوئ نو موږ په فیملی څنګه یادوله موږ به صرف او صرف فلورل فارمولا هغه وسو کړل ګوټه کړل خاص فارمولی فلورل فارمولا ورته وي
هغه نه موږ ته دا پته لګي ده چې دا پلانټ اکټینومار پک دی، دا زیګومار پک دی، دا بایسیکشوال دی، دا یونیسیکشوال دی. په دې کې زن سره جنوس دی، په دې کې زن سره انډروشیم دومره دی، په دې کې زن سره ګاینیشیم دومره دی، کارپل سیپلز فیټلز دا سوزونه پکې زن سره په سونه ایماونت دي. چې هغه ټوټلي موږ یو پاره غوټه کړل، نو دا ټول فیملی ډسکس کول هغه موږ ډېر زیات آسان شو. ٹھیک ده؟ نو یاد ساتئ کلاسیفیکیشن دا ډېر زیات ضروري دی. ولې ضروري دی؟ ځکه چې دومره ډایورس، دومره کمپلیکس او دومره ډسپرس پلانټس دي، دومره خوارو ډېر زیات پلانټس دي، او دا ټول په شریکه سټڈی کول امپاسبل. ٹھیک ده؟ نو چې دا موږ کله ګروپ بندي وکړو او د هغې نه پس بیا موږ سټڈی کول نو ډېر زیات آسان دي. لکه مثال کې طور پر موږ په دې مخکې ورځ کې کار شروع کړو، په منځ کې پاتې شو، موږ ډایورسټی دا لړه ډېره ډایورسټی معلومه وه. موږ سټارټ وه بس ودا کوم الله الله خیر غاب. ټھیک ده؟ څنګه هغه غر ته لاړو په ټوله پیل هم گئے موږ به جمنوسپرم سټڈی کوو، مطلب هغه پلانټس چې هغه ډېر زیات هاي وسپلر پلانټس پای کې موږ سټارټ وه بس یوکلپټس نه لاچې نه بس هاي وسپلر پلانټ موږ لکه کول او موږ نوټ کول او سونه الټیچوډ دی په سونه هایټ کې دی او هغه ټوټلي ډیټا موږ کلیکټ کول شروع کړو. بیا موږ لکه داسې کوډ ګران دی یار دوه په کار کې اوس موږ صرف جمنوسپرم سټڈی کوو، هغه به یو غر کو بیا دویم دی دریم موږ به شروع کوو، لوور پلانټ نه به شروع شو بیا به هاي پلانټ. نو هغه ذهن مو چینج کو کنه، نو بیا مو هغه کچ کچ بوټي چې کم ول هغه کلیک کوو، تصویران څه وباسه او هغې نه نمونه را وباسه او مختلف ایپس ولرسه. تقریبا چې یو دوه ورځې لاړو خو ډېره زیاته ګرانه، ځکه چې د لډن ډېره ډایورسټي په دې باندې صرف او صرف یو بک لیکلی شی په 2016 کې. ٹھیک ده؟ او څلورو کسانو پرې ورک کړی دی او یو کس صرف او صرف لکه لډن ډېره تی چې بل ځای کس یو پاره صرف راغلی یو ټپې لګولی دی، هغه هم بیا به دروغ نه لرچا اړن ډیرا ټوټلی کتلې ده او بیا یې په نت باندې سرچ کړي مختلف پلانټس چې دا په دې علاقه باندې موجود دي بو کې دي کړي، ما هغه ټوټلی هغه آرټیکل کتل ده نه، نو هغه هم غلط اوس چې موږ کوو دا پسې تیرې کوو، ځکه چې دا کنفرم الټیچوډ ده او خپل هر څه خو ډېره زیاته ګران، تقریبا چې څلور پنځه کالې کې به ایله ټو ډایورسټی په لډن ډیریا کې کمپلیټ په دې باندې خلک ریسرچ اخلي نه. نو دا بیا په امپیل کوم مدد ورکوي، پی ایچ ډی کوم مدد ورکوي، خواګه ډېر زیات ګران نو بیا په نیمه کې پرې کوم. ٹھیک شو؟ دې ته بزمن دی خو بس دا زنګ موږ زمونه تنظیم نو سو دې نه کلاسیفاید ټو کلاسیفاید. نو د پلانټس لپاره کلاسیفیکیشن ډېر زیات ضروری دی. صحیح ده؟ اوس دا کلاسیفیکیشن چې موږ کړی دی نو سب بیس نه کړی دی ان د بیسز اف واسکولر اند نان واسکولر پلانټس. واسکولر پلانټس هاي دی ویلیکي چې راځي واسکولر بندلز موږ زالم اف لیم په بندلز. ٹھیک ده؟ مطلب دا چې دې واټر کنډکشن کې نو زالم په زیر سره کوي او چې کله ترانسپلیکیشن کې خوراک سٹن تا یا روټس تا بل فارټ تر وړي نه ودا فلوئن په زیر سره وړي. نو پلانټس موږ ډیوایډ کړل دي ان د بیسز اف واسکولر اند نان واسکولر. واسکولر هغه پلانټس چې بایګ مزالم په موجود. ٹھیک ده؟ اسانه په ساده پښتو کې وایي نو چې کوم سټن یې پاره په منځ کې چې هغه پوم غونډ کې هغه سیس پکې موجود. نان واسکولر پلانټس سره هغه پلانټس چې پاره کې وزنګ سره او ځان امپلویم دا پکې نه موجود، دو چې کلا خوراک حاصلې د ډیفیوژن په ذریعہ سره. صحیح ده؟ های کنسنټریشن نه بن نیوټرنز دی لوور کنسنټریشن. نو دا هغه په ذریعہ سره بیا خوراک اخلي، بیا ورسره ډیسکس کوي نان واسکولر پلانټس کې د ټولو په نان واسکولر پلانټس کې سکولیا واسکولر لوګو. صحیح ده؟ بروفایټس او بروفایټس کې بیا مزید کار سټڈی کو وین موږ کلاسیفیکیشن کولې چې د پروډکشن په بیس باندې څنګه پروډکشن په بیس باندې ځینې پلانټس دي اگر پروڈکشن کے پروسس پر بیس ہے فورس. ٹھیک ہے؟ فورس پروڈیوس کے سپرنجیو فورس پر کی موجود ہے، سپرنجیم پر کی موجود ہے، مائکروفائلز پر کی موجود ہے. ٹھیک ہے؟ اور داغے پر زری زری چل کے خپل نسل سیوا کے دیو زین بل زیتا ڈسپرس کی ویم زنگ سر ہا پلانٹس دی چاغ سیڈ پروڈیوسنگ پلانٹس دی. ٹھیک ہے؟ اگر زنگ سر تو ہم داغ کے فلاورنگ پلانٹس دی نور پروڈکشن پر بیس والے ہوں گا کلاسیفیکیشن کے ولیش او د واسکولر او نان واسکولر په بیس باندې موږ کلاسیفیکیشن کولای شو. دغه کلاسیفیکیشن تاسو د هر څه په بیس کولای شئ. وخت چې کومه کلاسیفیکیشن کوو ان د بیسز اف هیبیټیټ، ان د بیسز اف هیبیټ، ان د بیسز اف لایف سپین، ان د بیسز اف نیوټریشن، د هر څه په بیس باندې تاسو کلاسیفیکیشن کولای شئ. ٹھیک ده؟ نو دا خو خبرې وي د ډایورسټی ایمان پلانټس صرف او صرف انټروډکټیو کلاس چې په دې چپټر کې موږ دا قسم سٹڈی کو یا ساتھ ایک بڑی چپٹر کے بلنگا ٹارگٹ سے دا ٹول نہ پہلا بنگا نان واسکولر پلانٹ سٹڈی کو ہا غبوٹی چا غزن سرا زالم پلین پکی نہیں موجود. بیا ودا ہا غین بعد منگا سٹڈی کو
vascular plant. See them? Vascular plants give up the starter of the chicken plants in Sarah, like capsida, spinapsida, terapsida, angiosperm, gymnosperm. That was total reason, Sarah. For the chapter key, Munga, discuss for that reason, Sarah, vascular plant. So that the chapter is Sarah, full of Sarah. Who did that plant to deliver a study book? But the Kaliban Chazan never knows plants, Nepal. Overall plants in Sarah, for the key, Mojo. No, was when topics and sorry, evolutionary origin of plant, the budu origin start. Agasanga was the shade. Yamunga evolution set the world. The gradually change occur with the passage of time. The work that they reduce the rest of the chicola by organism ki change razi is a possibility. Evolution. See, your scientist who Darwin Tilun. By evolution, when the tool Nasiva work of the father of. Evolutions or convolutions. See that? No, the tool na seva kar chikam de Darwin kade mukhtalif organism evolution ban kadu. Evolutionary origin. The evolution pa base pa ni origin. Origin matlab the comes in originate shayad. Start avastare shayad the Buddha. The Buddha start the comes in avastare shayad azang sara topic. See that? The Buddha the comes in the shuru shayad. No, kumunga the dunya start khabara start mungu vahi chi takriban dai 6 point something billion years ago duniya din sara start avastha re shay yo islamic point of view but scientific point of view da khabar gai che big bang theory aku bata sur de gai nang sara mukhtalif elements aga pa atmosphere ki gadwad aga dispersion kharu aur prata ho theek ta aur simultaneously spontaneously pachanak che kam de nang sara suchu shudh ma ko shol aur har sa وجود کراغل ٹھیک تھا اس دقا ایلیمنٹس عموما کم کم ول کاغذ ان سرا کاربن ول ہائیڈروجن ول اکسیجن ول او دا ہا ایلیمنٹس چې داسو جوړ نایٹروجن امینو ایسڈ ول مطلب امینو ایسڈ مطلب پروٹین جوړ موسٹلی پلانٹ سٹرکچر ادین علاوه انیمل سٹرکچر دا ٹوٹلی سو جوړ شي پروٹین جوړ شي نو اباؤٹ 95% چې کم دی انسان The protein is made. 97% enzyme is made. Protein is made. 3% is made. RNA is made. Okay? No. Amuman, chicken elements, atmosphere ki gut word prata wala aga simultaneously dhamaka kadu wazan sara dunya pa wujud kiragal huya na ki bia science dana chicken aga gut word shi di chala simultaneously da dhamaka kawala wada har sa pa wujud kiragal Allah sokki na ya Allah pa wazan okay? نو هغه سر په خپل کلو نشته چې سچل شي اصل نو هغه په دنیا د ستارت نه خبر و دنیا چې کله په وجود کې راغله تقریبا چې وی چې بلینز کاله په دې دنیا باندې هیڅ نه موجود سیدا یو ارګانیزم په دې باندې نه موجود رو رو یو یو ارګانیزم ارتقا کې د ستارت هغه سره کې د ټولو نه پیله په دې دنیا باندې چې کوم ارګانیزم موجود و هغه څنګه سره ساينو بکتیریا سیدا سینو بیکٹیریا کوم قسم بیکٹیریا سینو بیکٹیریا چې هغه ته مونږه بلو گرین الجی هم وی دوی نو سینو بیکٹیریا تقریبا چې 3500 په بوک کې د غور کړي دي 3000 ور کړو ته 3500 میلیون ایر دی ګو یا کو تاسو 3.5 بلین ایر دی ګو دا فرست ارګانیزم د دنیا په سطح باندې موجود او سیات ساته سینو بیکٹیریا پای کی دا خصوصیات چې هغه اکسیجن پروڈیوس کی ٹھیکسن وای په دنیا کې چې کله دنیا آباد شول جوړ شول نو یو اکسیجن هم زم سره یو پرسنټ اکسیجن هم زم سره نو موجود رو رو زم سره سینو بیکٹیریا چې کم زم سره پروکاریوٹس تا پاره کې نیوکلیس نشته ٹھیک تا رو رو اکسیجن به پروڈیوس کو او رو رو د اکسیجن ایمون سیوا کیدو نن سبا سینو بیکٹیریا ټول نه سیوا موجود دی ډیر زیات موجود دی په هر ځای کې چې دا شندنی نه ٹھیک تا پہاڑ جی کچھ کم نہ ابو ولاڑے دا پاس دا شندنی دا سدا سینو بیکٹیریا او ادا پ دنیا پس دا وانی دا ٹول نہ سیوا موجود و نو دا ٹول نہ پہلا ارگنزم دا دنیا پس دا وانی سینو بیکٹیریا و دے ورو رو اکسیجن پروڈیوس کو ہت تا چ دا اکسیجن ایمون دے سو دور سو 21% نارملی پیرنگ وچ 1% دیا 2 3 4 5 بیا مختلف ارگنزم دا دے سارا مدد کو پوچر دی گتاس ہوا ہے ایولوشن اف یو کریٹ تاس پنیٹ پانی سرچ کیسے پس کڑی ہر کے انشاءاللہ ہوا ہے ایولوشن چیپٹر سر چ یو کریٹ ایولوشن سنگ شایتی پخلا کتلش ایولوشن چیپٹر ورا واڑی
پای کې به وي نو هغه وی چې یو کریاټ ساتي وی چې ټرو نیوکلیس پکې مطلب ټول ارګانیزم څنګه پوجي تیر غلي ودا پرو کریاټ نه پوجي تیر غلي او پرو کریاټ څنګه سره اندوپلازمیک ریټیکولم هغه نه وي موجود ٹھیک ہے اینڈوپلازمک ریٹیکولم دا غیر مین فنکشن ہتا اس تا خبر ہے پروٹین سنتھیسس کے او ٹرانسپورٹ اپ میٹیریل کے دین علاوہ سائکلوسس عمل کے مختلف ہوگا اور ٹوٹلی ڈیٹیل کڑو پاگی بن نو اینڈوپلازمک ریٹیکولم مسجر کی نیوکلیس ڈیولپمنٹ بسٹر نیوکلیس پر ڈیولپ ٹھیک ہے رو رو وگرے جو لی گا دا اینڈوپلازمک ریٹیکولم دا گالجی باڈی پروڈیوشن دا گالجی باڈی ننگ مخ کی پاگا سسٹ اور ٹرانس والا کس کڑی ہو چہ دے نور الگنیز رائبوسوم پروڈیوس کی دیشی لائسوسوم پروڈیوس کی دیشی یاد ہے لگا نو سٹارٹ پا اینڈوپلازمک ریٹیکولم ہوا خلی دا غیر دا نور نور ارگنیز رو رو ڈیولپ کی گاو یو کر یاد پتن سرا وہ وجود کی رشی خا پیلیٹک لائنیج لائنیج بھی انشاءاللہ وائی پیلیٹک لائنیج پا ایک موم دا خبر رکھو چی سنگا انسیسٹرز دی آغا دا ڈیسنٹس چی کم ارگنیزم دا دے سرا ریلیشن پرس تا ٹاپک بھی انشاءاللہ وڈیس اس کو پس راش اخبر ٹاپک لے ایولوشنری آرجن آف plants plants evolution discuss ko the business start for athletic show panga wa yich zang sar mukhtalif era di the era definitions aga zang sar da di chi ma net ki sar sko chi the era so ne years ra yo di shi yo era jode era yo specific duration se the waqt yo khas duration di no aga yich several hundred year a this specific count nishta maybe 200 year maybe millions of years دا چې کله رایوز شي نو یو ایرا به جوړه ٹھیک ده او په ایرا کې به دمدې مختلف فیلډز دا به تیاری ایرا څنګه سره 100 ملیونز ایئرز به راځم کیږي هغه به یو ایرا جوړه او په ایرا کې به دمدې مختلف فیلډز دا ټول د پخوانی ایرا مار واغستل هغه نه پری کیمبرین نوم دی پری کیمبرین او دا ایرا تقریبا چې